Im de lui spiciri tsatun tala pe spiciri nama tulu qadar munu katun ku au avredun ku ta tsuk chiba pe de wakh ki man pe jwandai ban guri o tsuk be man rus sa guri tulu ta der zat salamuna au dranave malguru nan ham dar sara pe yo mauzu ban khabar ku am sakas be de wal kamin ki ham aga post kam che mauzu da la panjafi fawaj la khwa ni wal shimi sima talibano azad akra no da gasima یا وخت کې طالبانو د مخه په مخکنی حکومتونو کې نیول شو او طالبانو آزاد کړ خو زه به درته هغه ویدو سره کېدم اول دغه ویدو چې هغه بار څنګه راټول شو او دغه ته څوک په سیتلی طالبانو دغه راپور چې دا شمشاد خسرې خو ما دغه نه ایډیټ کړی دی کوم شی نه چې په کې زمونږ په کارو ضرورو هغه بل تاسو سره نشم بیا په منځ کې زه په خبرې کوم زه به دا ویدو شروع کوم دغه ځای نه څلور دقیقې ده خو بیا زه خپله تبصره پ لرم نو انشاءالله تعالی خبرې به پې کوو دا ډیورنډ په فرضي کرښه د پاکستان لخوا د نوو تاسیساتو د جوړولو په وړاندې د اسلامي امارت غبرګون جګړه ده تازه پاکستاني ځواکونو هڅه کوله چې د ننګرهار د لالکوري ولسوالۍ په خلوڅۍ سیمه کې نوي تاسیسات جوړ کړي خو د ځایي چارواکو ځواکونو له سخت غبرګون سره مخ شوي او اغزن پارې ترې راولی دی د ننګرهار ولایتي مسؤلین وایي چا ته به اجازه ورنکړي چې د افغانستان یوه لویشت خاوره هم لاندې کړي په سیمه کې افغان لوري خپل سرتیري ځواکونه ځای پر ځای کړي او په کلکه سپارښتنه یې ورته کړې چې د پاکستاني لوري د بیا ځلې سرغړونې په صورت کې سخت ځواب ورکړي کلونه کې چې پاکستاني لوري قدم په قدم د افغانستان په خاوه کې د وړاندې راتلو هڅه کوي تازه زده طالب ځوانانو د سخت غبرګون سره مخ شوي دي پاکستاني لوري د ننګرهار ولایت د لالکوري ولسوالۍ په نوڅي سیمه کې د غزن سیمه په تیر اول پیل کړی وو سګونه متر مخکې راغلي دي طالب ځوانانو د غزن سیمه په ګډون ډیر سره ځان سره راوړي دي او په سیمه کې ورته تازه زمي ځواکونه هم ځای پر ځای کړي دي د لالکوري طالب مسؤول پاکستاني لوري ته د څنډنه کوي چې اجازه ورکوي چې یو ویش هم د افغانستان خاوره ته راتیر شي نو دو د خپل حدود نه تجاوز کړو او خپل ملت ته دا ډاډ ورکړو چې ساده دې بیره تسلی بچي او اصلي ساتن کې به د خپل خاورې دی یو یختي خپل اندازه زیان دی او د پاکۍ او چا ته به اجازه ورنه کړي هیڅ ګوندی ته دا زمونږه په حدود کې تجاوز کوي زمونږ حدود نه او هر څوک چې دا ګوندین چې دا پرځي کوي نه چا تجاوز کړي دی نو هغه دې له کوم جواب ورکړو او د دې چا ته دننه ملګرو دغه طالب چارواکي چې کوم خبرې کوي کې تاسو ته وګورئ دی ګوره سي افغان دی او درس نه خبر دی هم دا وایي چې فرضي کرخه اینا دوی هم دغه د ډیورن کرخه نه مني په دې باندې ما ډېرې خبرې هم کړې دي او هغه ویډیوګانې چې د پنجاب د میډیا څخه خپرېږي هغه هم دا ویلي چې طالبان چې دی دغه د ډیورن دغه فرضي کرخه یا لین نه مني او په دې باندې هغه هم ډېرې خبرې کړې دي دا ما لکه مخکې نه تاسو سره شیر کړی وم نو څه کدو ته دغه دی نو زه لکه دا خبره حقیقت لري چې طالبان دغه د ډیورن دا کوم خط چې دی لکه دې په دې خبرونو کې تاسو که وګورئ د ته فرضي خط وایي چې د ډیرو پخوانیو چارواکو څخه دوی ډېر په خره قمانې تشریح کړو یو بل خدای سون کې یو کو دا خو زه پیغام چې زما سون کې به یو کو او که د غوي دو په سون کې یو کو دا ځکه زه سپدې باندې پینو شم نو که تاسو به کې دغه ته چې کوم یو سون کې یو کو دا چې زه به کو شو کومه که کمیږي چې کمه کم نو تاسو که دغه لګ به ته ولي کوي چې دا زما سون تاسو په یو کو د کیږي کنه د غوي دو نو هغه دغه تسلسل د خبرو مګر ورشه په خیر فرق نه کوي نو هغه ویدو چې ما درخار کول نه غت لکه هغه چارواکو هم قد ویدو ده سید زه هغه کوشش کوم زه بیت دا چې ما کله نشر کوله ته زه به اولم دغه نشر کوم تاسو ګورئ چې اوس لکه هغه نور خبرې کوي چې اوس څنګه یې کوم کوم شروع کوي او د خپل خاورې د سرحدونو دفاع په میړانه کوي موږ په دینه راغلو چې د پاکستان سره وځي د تمه مالي دي کله هغه تور غلو د موږ د خپل غنډتار سی او مغه هم په دې او دې دوی راغلي ته کندتار سیمه فاردار راوړ دا ایمون په خاورا کې لکه سیمه فاردار کې راوړ ځان ته روز مجاهدین ورا غلط شهیدان وای اوم لیدل سیمه فاردار هم ټول تني راوړ دا څه مطلب و چې ګارې بدو تغزن تار خطو او سرتیر ټول په جوش کې و او موږ د هیڅ چا پروا نه لرو او په خپل افغانستان باندې موږ وین خلک ګارې سرتیر د افغانستان خاورا سر ور کوي د سیمه
ورونه دا لکه خبرو ته بدوز دوام ورکوم اوس لکه دیو لکه پرون د زنو فیسبوکونو د لارې په طالبانو پسې تبلیغ کېدل چې نه دی دا کار قزند میډیا د پاره کوي مګر زه خپل تر څو پورې چې زه کوم دغه لرم فکر لرم او ماته د پنجاب د میډیا نه څه هغه پیدا کړی دی چې د پخوانه هغه میډیا زورم نو هغه مدام دا خبره کړی دا چې طالبان چې دی د ډیورن لاین نه مني او تر اټکا پورې خپل خاوره غني او تر دې پورې ویل چې په خوابم ادا د پټا منځخي چې د خو په هیڅ مطلق د تبراتل او دوی به دا خبره کوله چې دا زمونږ خاوره ده او خپل خاوره ته راځو او د دې مخنیوي زمونږ مخنیوي څوک نشي کولای نو دا خو دا غو د میډیا خبرې دي ما بار بار هغه نشر کریم دي نجم سیټي د خپلې دي ځکه هغه خپلم په لوړو پوسټونو باندې تکار کړی دی نو دا یو مسله پکې ده وڅ کوم دا کوم دغه منګه اورو د دوی د لکه خپل چې وس خارکۍ ان دوی لکه بخوا کوم ازغن تار چې په غزیدو نو لکه چا دمر مخالفت نکو لکه دوی خو خپل جار باندې مخالفت هم کوي پری دیم نو ماسر بل ویدو دا غم سره لکه دمه چې پاغه ویدو کې په پخوانی حکومتونو کې چا یو څه سیمه په ننګرهار کې دا د پنجاب فوج قبضه کړی او هغه سیمه هم طالبانو دا وې څخه آزاد کړی دا هغه به غبل ویدو کې را سرهشته هغه به د ډیر لنډ ویدو دا هغه بندر ته به کېدم دا خبره دا راپور بخلاش به ان شاء الله تعالی خبر خبر او تفصیلی به وکړو خلک خو چې پنځه کال وروسته خپل پلان نه وي نو تر ګرځي او هغه سیمه ته په ډاډه زړه تک را تک کوي چې وړاندې په پاکستانی لوري راکټونه راوړول او دوی به یاد کول چې خپل مینه خوشی کړی او نو سیمه ته کړی شي او مخ کې څو پاوا کې مرغم نصب ګرځي دا دلتان مشته د علاقه ډا ځونه او بس دا یو مې اسلو مې استه بس قراری دا مې سین غاړ ته پرې خو دوه چا پښتنه کولم حکومت هم پښتنه نه کړې هو سی امارات راغله ان شاء الله ټول مشکلات هم ختم شوي دي تیار شنه فسونه را نه پټی نه پات شو چې لاړو دا کورنار چر نه پات شو مسولین وای پسیما کی افغان لوري ته تازه سرتیری ځای پر ځای کړل چې سیما وو څاري او چاته اجازه ورنکړي چې زموږ په خاوره کې غزن سیم تیر کړي یا هم پوزي تاسو سره جوړ کړي او د خپل سرحداتو د دفاع په خاطر شپورزم په ځان یو کړی د ان شاء الله او خپل سرحدات خپل خاوره او دا ولس به محفوظه کوو ساتو به دغه کړي په اساس باندې دلته موږ راپور راغی چې دغه پاکستانیانو کوم سی به خردار سره مخکنه غکړی وو دینه علاوه دوی کوشش کوي چې دغه د پنوسی کله دا د کلی ترانه نه وځي او دا خپل کې ونی د اسلامي امارات اکسل عمل دا د موږ ته بار بار خبر ورکړی دا چې زموږ خاورې ته مرانیز دی کې په کګو سترګو باندې د فرضي کرخه کې تاسو هم کوم تحرکات نو دوی بیا هم کچې ته تاسو حرکت وکړو نو قوي اکسل عمل سره د امارات اسلامي لپاره مخ د ننګرهار ولایت لال پوری ولسوالۍ الوچي سیمه چې د چمدانن پاکستانی ځواکونو غوښتل چې لډیورن فرضي کرخه دی خواته تاسیسات ورغلی طالب ځکونو په وړاندې جدي اکثر عمل خوده دی او د غلطه په سیمه کې ګوته تماشا ولاړ امکان هر شي بشته چې د پاکستاني ځکونو د سرغړونې په صورت کې جګړه رامنځته شي سیمه ته د اسلامي امارت پوری چارواکي هم راغلي دي تر څو د سیمه نظارت وکړي او خپل ځکونو ته روحي اوري سارګل احساس شمشاد نیوز لال پوری ولسوالۍ بلوچستان سیمه خبرونو راپور په تاسو خپل باور دی که د وسایلو په لحاظ باندې وګورو نو طالبان هغه وسایل نه لري لکه کوم پرمختللي وسایل کوم یو چې د پنجاب او سره دی مګر دوی مورال جګ دی او هغه اسلامي عقیده ده په هغه داغي په زور باندې ماشاءالله د خپل د سیمو څخه به دفاع کوي او انشاءالله تعالی که ستاسو وخت راغی نو خپل د لوی افغانستان د جوړولو لپاره هم کار کوي ځکه سید کده ته د کی کوم یو څکه په هر ګوند کې یا په هر حکومتونو کې خرشي خلکو په قانون په حکومتونو کې مو دي کوم یو نیم کسب په کې دي سي او څه نو شوله هغه کوم یو مونږ ایدو هغه به نیو کوم خو نور مونږ د پردو میډیاګانو او د هغه خلکو وینا باندې باید په سیلان نو شو چې کوم یو لکه تل د چوکۍ لپاره خبره کوي چې کوم حکومت کې وته چوکۍ ورنه کړی شي نو بس بیا د ما حکومت خلاف غږیږي په تیر حکومتونو کې هم دسي و چې تر څو پره بچ په چوکۍ باندې به وي او مقرر به خو به حکومت در سره خو کوم چې کله به برطرف شو نه غبا به دغه شما غ خلکو به ته ما حکومتونه پس شروع کړو اوس هم ځکه د ډیر خلک په کې په ځنې خالي جنټان مو په حکومتونه کې غټور بیکاره شروع نه غو ځنې
نوري وادونه کې دي او ک طالبانو کوم خ کار وکي اغم باغی باندې به هم نیوکی کوي او زګه د خپل اغراض په خاطر د خپل مقاصد په خاطر باندې چې دوی د یو څه په حکومت کې کوم رول د نور وادونه نو تور کړی شي واغه دغه وکي دا یو کوم مقام ته کې ورسیږي خو زه د قبل ویډیو چې ما ویل چې یو سیمه چې وا چې په پا دولتونو کې د پنجاب او لخواني ولشوي او اتبه یو کنځم جوړ شو په غیم پبلک سکول کې کړی دی هغه هغه به طالبانو ونی په ننګرهار کې او هغه سیمه چې دا اوس به د افغانستان په امارت کې شامل شوی ده زه په هغه ویډیو تاسو ته اوس ادبه کوم نشر کوم بیا به اوس ان شاء الله تعالی خبرې کوم څګه زه به دا راولم چې دا راخارې شي او کړته ودا چې شو څه کوي دا به اسګه ورسره کاری ما صبر کورونو زه جوړ کوم یو کړته چې په دې کې دا خرابې کې لګراغله چې دا ماته به ته راخارې شي او دا صحیح شو دا اوس بس کېږي خیر سره زما دا اوس تاسو ته دا دا پروسه د خلکو لپاره ملګرو دې کې اوس غواره دې دیم دا خبر وکړه خو یو خبر از کوم همیشه مونږه باید افغانستان ته وفادار اوسو نه اشخاص ته څنګه زمونږ د سی عادت دې افغانانو زکه چې یو څوک کم ګوند کې شامل شو کې هغه د ګډ مشر په هر ګډوډ باندې راو په ګډوډ رواني یا خپل هیواد خرڅې مونږ به ماغیب سره رواني مونږ باید سونو کو زکه مونږه خپل هیواد ته باید وفادار اوسو د هیواد ګټی چې دی لومړی ګټی مونږ ته باید د هیواد ګټی وسیږي نه د ګوندی ګټی نه د یو شخص ګټی نه د یو خپل خپل دغه چې لکه اوس کې زب کې یو مقام تر سیږي مونږ زبا ته ما لار ونیسم که په غلطه مینه زبا ته ما غوښته لار شم د سې دغه افغانان هم باید خپل هیواد ته باید وفادار اوسیږي چیرته ټول افغانان خپل هیواد ته وفادار اوسیږي او د ګوندی ګټو او دغه اشخاصو په سیلار نشي نو خپل افغانستان به ګلګل زار شي تمام نه تم راشي او دلته به غلط خلک په واقع من رسیږي نو همیشه تر دا کوشش کوي چې هر هغه چا په سي زي چې کوم یو ته د افغانستان ګټي چې دی هغه مهم یو افغانستان ته وفادار دی ځکه موږ باید هر یو خپل وطن ته وفادار اوسیږو نه ګوندونو ته او نه دغه ځینې مشرانو ته هر هغه مشر چې افغانستان ته وفادار وي ټول سړی به غیب سیزیم دا به یو خبره ده هغه به لکه د ټول افغانانو باندې وګران دي چیرته کوم افغان خپل خاورې ته وفادار نه وي او خایني نو به د خاینانو طرفداري مکوي او مور پسې ځي د سيزنې لکه اوس خ په هر حکومتونو کې خ او بدی نو کوم کارونه کوي چې طالبان هم خ کوي باید مونږ د هغه ستاینه وکړو که چیرته هغه په بدل روان دي نو باید به د هغه طرفداري ونکړو نو تر اوسه پورې چې دغه ما دغه ویډیوګانې ما باندې ملکه ما چې کله واورېد زه ډېر خوشحاله شوم نو ځکه مې تاسو سره نشرم کړې دا د طالبانو ښې کړنې دي او دا څرګندوي چې دوی خپل افغانستان ته دغه کوم خاص کړ دغه کسانو چې په دغه مهم کې برخه اخیستلې وه نو دوی دا ښکاره کوي چې دوی خپل وطن او هیواد ته وفادار دي نو دغه شان وفادار خلکو نه باید بیا د هغې ستاینه وشي او طرفداري مې وشي بل زه همیشه دا یوه خبره کوم چې دا خپل افغانانو سره مرستي وکي مرستي وکي خو په خپل وکي د خپل کری نه شروع کوي او خپل پیسې ولېږي لکه 20 نیون ډالر هم لګل کیږي او دا منیګرام چې وته وای دا غي ډالر هم لګل کیږي آلته دا لکه چې خپل وکي دا بقې نه دا چې لکه څو د لپاره کمپاین وکي او تاسو یو ول یو کسته ولېږي او هغه نه پرچې دی هغه به آلته خپل ویسي واده مصرف باندې ورسي بیا کوم کوکی هم بس ته وکي نو دې ته په کار دا چې لکه هر یو کس دا توان لري چې خپل دا کار وکړي نو ضرورت نشته دی چې لکه یو څوک د بل نه پر دې لپاره کمپاین وکړي چې ماته لکه مرسته راولېږي یا ما سره مرسته وکړي چې زه به د افغانانو سره مرسته کوم دې کې خو لکه دا د لکه د هر افغان وظیفه ده څوک چې په اروپا کې امریکا کې یا بهر هیوادونو کې ژوند کوي لکه کار غواړي چې په مرسته وکړي باید خپل وکړي نه دا چې د بل پلاس باندې وکړي ځکه څنګه وخت کې بیا هم مرسته
صحیح مسایقین ته نرسیږي ځکه نو هغه به دا غنه پر فخ د چاته ورکړي نو کوشش دا وکړي چې په خپل کړي کې د تاسو د سکار کیږي ضرورتمند دی او ضرورت تلري هغه ته په خپل ولېږي یا ته کوم څه خپلوان وسیږي دا غې دلاره یو تور ولېږي نو دا خبره چې دا کدا ما دا څوم د پدې زیکوم هغه دې خاطر باندې کوم چې لکه د غزنی ورونه د دې لپاره ځنې دي چې هغه پیسې راټولې او چې دا غې دلاره لکه هغه به وي چې مونږ تر ولېږي چې مونږ یو ولې دا غن دا خته چې خپل ولېږي یو بل پرون لکه دلته زخه لکه دا ازما د غندې سره خلکو نمونه واخلم خو څه غزنی خلک د سکندر کې اوس هر کار چې طالب کوي هغه لکه سب دنیو کې نه بغیر بل کار نه کنه لکه اوس پرون دا لکه دې چې دا کوم کارونه کلی و لکه دا باړې پرې نه خصو یا دا د غې پرې نه خصو یا دا منتخب ته د پنجاب او نه ونی ولا نو پاتې کوم وای دي کوم وای د پنجاب او د طالبانو لاس نو لکه هر یو دغه ته باید موږ د شک په نظر باندې ونه ګورو نو لکه دغه دی یو خو لکه دغه میډیاګانې دي چې پښتانه په خپلو مینو کې سره جنګوي او پښتانه یې لکه په مختلفو ډلو باندې شلي دي او دوی په منځ کې دومره نفرتونه کړي دي که چېرته اوس ما سره لکه زه په خپله لکه که زه چېرته د طالب خبره کوم نو زما نه ډېر پښتانه نور ونه کېدلی شي هغه په دې خفه کېږي چې بېرته چې ځینې وخت کې زه لکه د پښتون ژغورنې غورځنګ یا د نور اے این پی یا د پښتون ملي عوامي پارټي یا په افغانستان کې نور داسې ګوندونه دي چې د هغې کې چې ته په باره کې مونږ ښه خبره وکړو بیا دغه طالبانو کې ځینې دغه چې دي هغه بیا خفه کېږي لکه داسې باید ونه شي ځکه مونږ حق ته باید حق ویو که څوک خفه کېږي هغه لکه په کار نه دی چې خفه شي او حق ته باید سړی حق ووایي او حق وینا وکړي او د افغانانو د یووالي دپاره کار وکړي چې پښتانه سره یو شي دا لکه دا مختلفې ډلې ځامې شته ما دا څوک لکه چاته قوم پرست وایي چاته دغه وایي سیکولر وایي چاته کمونیست وایي چاته فنډمنټلیست وایي چاته تروریست وایي دا د دې اغیارو کار دی دا یې پښتنو کې کړي دي به هر پښتون ځکه دې په خاطر باندې لکه اوس ما سره کېدای شي د ځینې ملګري د یو زما ډېر فالوورز یا ډېر دا زما پیج چې ګوري دا د یو طرف نه وي خو زه بیا لکه ځینې خلک پیدا شي کنه هغه بیا ډارېږي هغه عقل نه وایي ځکه ما هغه یو طرف باندې بیا خبره کوي داسې باید سړی ونه کړي ځکه څه چې حقیقت یې نه وي او څه چې هغه هغه انالیسس چې ورته وایي څه چې تجزیه وي او څه د پښتنو په ګټه یې باید هماغه شان تجزیه وکړي نو دا چې لکه دغې ده صرف خپل فالوور زیاتولو په خاطر یا د لایک اخیستلو دپاره یو کار وکړي نو انشاءالله تعالی زموږ چې څه مقصد دی او هغې دپاره راوتلي وو هغه به پر مخ باندې وړو نو زه به دا یو څو کمنټونه صرف یم نور بیا د الله په امان اخلم الله په امانی به درسره کوم دې کې دا اول زما دا دغه دی ایوب خان افغان ورور دی سلامونه را لېږي نړۍ مننه ورور ژوندی اوسي او لکه زه پوهېږم افغان ورور ستا هم داسې ویډیوګانې خوښېږي لکه دغه دی انشاءالله تعالی ځکه په دې به تبصرې هم کوو دغه شان ویډیوګانې به نور هم راوړو د محمد سمی ورور لکه ما سره مرسته وکړه ځکه هغه اواز کې ایکو د ویډیو په اواز کې نو هغه جوړول کې ځکه ما ته سټوډیو کې نه معلومېدل نو هغه کېدای شي کومه بټن سره زما لاس لګېدلې او څه چلو نو هغه کې هغه ایکو تله خو هغه مرسته وکړه د هغې په مرسته باندې ردکار هغه ویډیو ایکو به کومه شوي نو خلکو به په صحیح سمه توګه باندې اورېدلې مننه وروره سمی وروره نړۍ مننه ژوندی اوسئ او دا لکه دا خبره کوم دا اتل پښتون ورم کړی دا بالکل صحیح خبره ده چې پښتون بچي د هیڅ مرې کېدلی نشي نو دا واقعیت خبره ده زه همیشه دا خبره کوم که څوک هر څنګه وي خو چې په افغانستان کې دا خبره به زه اوس وکړم لکه همیشه دا خبره کوم چې هر څوک په افغانستان کې حکومت ونیسي او په حکومت کې راشي او حکومتداري شروع کړي بس که دا هر څومره پاکستان ته نږدې مو او لکه اوتومات خپله د پاکستان سره دښمن کیږي ځکه چې هلته دلته بیا دا دغه چې دي ملي منافع یا ملي ګټې چې دي هغه په دغه کې راځي د یو بل سره په ټکر کې راځي نو که هر څومره بیا اون غواړي بیا نشي کولی چې هغه ښې اړیکې ته بیا د پنجاب سره ونیسي ځکه چې دلته د منافعو ټکر دی خاص کر که څوک خپل هیواد سره وفادار وي او هر څوک چې په حکومت کې راځي نشي کولی چې هغه خپلې اړیکې د پنجاب سره سمې کړي ځکه یو خو پنجاب همیشه دغه د ډیورن پلان باندې دوی سره خبرې کوي دا خط باندې خبرې کوي چې دا لاسلیک کوي او په رسمیت باندې او پیژنې وغه هر حکومت چې راځي دا وسره نه پیژني نو خپل اوتومات
دغه د پنجاب فوج د څه کوشش کوي چې بل ډله پیدا کړي چې د په مقابل کې وجنګي چې افغانستان نورم دغه کې مصافات شي افغانستان نورم مصافات شي او دغه شي د عدالت امن سره جګړه دوام کوي چې همیشه تل محتاج وي دی دا کار چې دوی د څول سيز راځي په افغانستان کې دوی ته دغه کار ته دوام ورکړي خو به د چا هر ډله راځي کار څومره وسراغي او دغه مو کې به ته اعتماد خپل دغه مخالف کیږي د پنجاب ځکه چې د یو بل سره ګټي چې دی هغه پټه کار کوي راځي هر دولت جوړی کی په افغانستان کې دغه ګټي د پنجاب سره نه برابرېږي نو زه به د بلم راولم دی ورو سلامونه را لګیلې دي حیدر زازی ورو او دی ورو هم لیکلیو چې د ویدو ایکو هغه زیاته و خو ان شاء الله تعالی خو بیا به د بشره بیا ویل سي شوی و نو زه نه پیګم اوس په ویدو خلاص شله چې بیا ورو څنګه و او دی ورو لیکلی یو پښتانه اصل بچی د افغانستان دی بالکل ورو را دی کې کوم شک نشته بالکل دا د صحیح خبره کړې دا بس کومنت ورته راځه نه شرکو نو خو به دې لکه ځنې لکه د بشر دوز باندې خلک هم پیدا کیږي چې هغه به د ځنې ډیرو پښتنو نم خپل افغانستان ته ډیر وفادار دي ځکه ځنې یو نیم پښتون هم پکې لکه کنه لکه صحیح نه خرڅوي دسې دا نور لکه کوم ډیر خرڅېږي خو دسره چې به لکه دسې په نور قانونو کې لکه د بشر دوز باندې یو نیم پکې پیدا کیږي دی لیکلی دی ورو چې پاکستانیان په نړۍ او د کلام کې هم ډیر مخ کې راغلي دي ان شاء الله تعالی اته به هم دې ته پشاکي او راغه مونږ چې به ونه آزاد ان شاء الله تعالی او دی نور څه په ډیره خطر کې وایم ما فکر دا د سرتیرو لپاره ښه کار دی خو باید د طالبانو د چارواکو لخوا هم غبرګون وشي او ټول اسمن تار د لرې کولو امر وکړي انشاءالله تعالی افغانو حکومتونو کې خوتي جوړ کړو دا به وزلت کوي خو دشته دی چې کنده که طالبان انشاءالله تعالی دا خبرې کوي طالبان هم په ډېر مشکلاتو کې هم د اقتصادي په لحاظ باندې هم هغه لکه اوس موږ تیاری نه لرو پاکستان هغه ډرون تیاری هم لري لکه لرې واټن مسایل هم لري دا ټول شیونه چې دي بیا د دې نه د افغان اوسنی اسلامي امارت محروم دی ځکه دغه سره اسره او سره نشته نو سره تیاری شته دی نو سره پیلوټان شته نو الله دې رحم وکړي خو بیا هم جګړه چې ده هغه د ایمان په زور باندې کیږي او مورال او همت چې دی هغه طالبانو کې شته نو ګورو چې څه کیږي خو دغه اردو ډېره ضرور ده او د طالبانو په دې باندې وپوهېږي چې د یو ملک چې د ساتنې لپاره اردو چې ده د هغه هېواد لپاره ډېره اړینه ده نو دا لري لپاره وکړ په دی ورو چې لیکلی خو زه ما ته پوره نه ښکار کیږي خو دغه دی ده کومنت باندې راته په سکین باندې ښکار کوو را ځکه ما ته د لری نه ښکاری نو اروي کیږي سم نه کتا خو ډېر کولی لیکلی خو ما ته نه ښکار کیږي ځکه چې لری نه سم نه شي کېدل نه شم ته به ادب کیږي دا مادر چې دې چیرمې به د سکرین نه وځي دا خبره بالکل صحیح ده ځکه دا په زماني سیب کې طالبان هم داسې د خپل هوا نه دفاع وکړي نو افغان ولس به هم دوی تر شا ودري دا حقیقت ده ځکه موږ خو همیشه چې کوم کار د طالبان لکه داسې غلطي موږ په نیوکه کوو او چې کوم کار خې به دا غي نتی ملاتړم کوو دا ولسم هم داسې دی لکه ولس چې هر کار د طالب خويني او د دښمن په مقابل کې کوي په ټول ولس ورسره ودی دا بالکل صحیح خبره ده قصه کدا اورور دا شی ده کله ده کنه لکه دا خو د دې خپل کار دی دا غزنی د غدي مرګري دي چې هغه دا رقم دا غوی نه اوري به دا د قیدی لري چې دا ډیر غټ نه پوها انسان ها ډیر غټ نه پوها انسان چې ملت داسې د طالبانو ډرامو باندې دوکه کوي د پاکستان فوزي جرنیلان جرنیلان درته په ویلو او په لیکلو سړي شول چې دا د لر او بر ټول طالبان موږ جوړ کړی تربیه کړی
روزلی او پلر او بر تر هرګری اخته کړی د خپل ډالرو ګټلو لپاره او ته ناپو هغه د شل چې دا شاینه به تاسو ویلې او زه د کوم لا اورم او ته چې لکه بل ته ناپو هوی نو زه نه پیګم چې ته د کوم د سه دغه به خو خیر زه نور خبرې سره دې لپاره کینو کوم لکه دغه ده مسله د سیده چې ستا فکر باندې مر رسیدي لکه چې سو اغه وی او مونږ په یقین کې دا سمه ده لکه چې طالبان یواز طالبان نه دغه جهادي ډلې که یواز به طالبان ته مې یادوه دغه د داوود د وخت نه نیول شوی ځکه دمه دا خو همیشه دغه تاریخ زموږ داوود په وخت کې لکه ته به دې نه خبرم نه ته داوود په وخت کې چې کله عوامي نیشنل پارټي او د بلوچستانو ډیر مشران افغانستان ته لاړ پناه واخیستل او بیرته په بلوچستان او په دغه کې د پښتونخوا کې د ازادۍ لپاره جګړه شروع کړه نو دلته پنجابیان په دې باندې وډارېدل چې سید لر او بر خو پښتانه هم شته او بلوچان هم شته دوی به زموږ نه ازادي اخلي او دوی کولی شي چې دغه نشنلیستي کوم تحریک چې دی دا پر مخ باندې ویسي مګر موږ باید څه وکړو پنجابیانو دا سوچ وکړو نو هغې به دا فکر وکړو چې بله لار خو موږ سره نشته دی موږ باید داسې وکړو چې دغلته اسلامي مذهبي ډلې پیدا کړو او د اسلام دپاره په افغانستان کې وجګو چې موږ په افغانستان کې اسلامي نظام غواړو خو دغه ډلې چې دی په دې باندې نه پوهېدلې چې خپله په پاکستان کې انګریزي نظام دی او افغانستان نظام ته ډېر اسلامي هم دی زه ولې د دې په مقابل کې وجنګ وسته د کمونیستي انقلاب نه زه مخکې خبره کوم نو دغه ډلې دلته تربیه کولې په هغې کې دغه د اخوان مسلمین ډلې چې دي دا قاضی حسین احمد ډله وه او دی به دربانی سره په کابل کې کتل او هغې به دې ته تحریک کو دې ته وهڅو چې راشي پېښور ته بیا پېښور کې هماغه ډلې بیا مسله کړې او په داود په وخت کې بېرته په افغانستان کې جګړه کوله دا دا وخت نه دا شروع شوې دي ته هغه بېرته کاونټر اټیک چې ورته وایي هغه ورته وایي هغه لکه بېرته زوادي برید چې هغه د لکه خپل افغانان خو لکه د افغانیت په خاطر باندې دا کار کوي چې او بلوچان هم دا کار کوي چې خپله خاصي مزاده کې نو پنجابیان ورته بره لاره نه وه هغې بیا دغه د اسلام او دغه د مذهبي لارې را ونیوله نو دې کې بیا غلطي خبره د افغانانو وه دا خو د بل چا نه وه اوس که موږ داسې ویو چې دغه سید د طالبان او دا پاکستان څوک نشي جوړولی ځکه په وخت کې خو د سید لږ شانته په دغه کله روسه چې دا کومې جګړې کېږي او د دې لپاره دا کوم مصارف ورکېدل مصارف ورکول کېدل دا د پاکستان د اقتصاد د وس کار نه و دا چا ورکول دا چین او روسان ورکول ځکه خپله ټرمپ یو دغه کې ویلی وایي چې روسان طالبان ته پیسې ورکوي چې امریکایان مړه کړي او دغه دغه په خلاف باندې به جنګول کندر کنده دغه حکومت په خلاف باندې دا د شلې چې دې شاته یو وخت خو امریکا وسره و به روسه دغه نور یو نو سره به د امریکا په خلاف باندې جنګول نو دا به هغه لکه کوم غزې فکر وکړو دا به هغه لکه دغه د انټرنیشنل خبرې دي چې به سره کوي چې د شاته څوک دي اوس هم چې دې سره به کده سین دغه نور ډلې چې راوسري دا حکومت کې د طالبان حکومت چپ شو دا لنډغر راغله حکومت یې ونیو دا چا راوسل دا چا جوړ کړل لنډغر به دا چا راوسل چې په افغانستان باندې واکمن کړل همدې امریکایانو دغه ناټو بمباري وکړه همدې خې ورته آزاد کړل واغې راوړل ته په افغانستان حکومت باندې مسلط کړل او چار پښتون ته به طالب ویل او د پښتانه به د حکومت د ملي د پښتو په ویلو باندې په غول کړم کې بډارې ده دلته ډېره غټه مسله ده خو د څه چې هغه تشریح غواړي په دې باندې ټول پیډي چې دا چا جوړ کړی دی او څه خاطر جوړ کړی دی لکه دا موږ د ټول د معلوماتو په بده سند لکه هر طالب چې دی آغا غلام نشی کېدلی لکه ته ټول یو رقمانی مګنه او د شری چې لکه دغه نور خواني هر ګون کې چې هغه دغه خلقین او پرچمین او دغه هر ګون کې دي چې ټول چې دي آغا وطن پروشان او بی وجدان نه مګر دی ځنی ډلې پکې هغه په مجاهدینو کې مې په دې ټول کې چې هغه به هر څه نور سره تیری د خپل چوکي او د مقام په خاطر باندې نو دغه استاد چې تا تن کې تر اوسه کده ما دراو او کته د سیوی نو لکه دا خپل دا یو څو کسان هغه میشه ځکه دومره د تعصب په سترګه باندې بیا هغه پروګرامونه خپل مخ کې وړي چې هغه صرف چوکۍ د لپاره کار کوي ځکه هغه پخوا په حکومتونو کې چوکۍ نه لري شوې دي اوس هغه هغه پروګرامونه هم کوي زه پوهېږم هغه ملي خلک ورته ناست دي ځکه چې طالبانو ضد دي او ما هغه بس هغه سره ځي دغه نور لګکي مور سره یو هغه خپل هم وي د طالبانو د بدو کارونو زه خپل هم خلاف یم مګر چې کوم ښه کارونه کوي د هغې نه موږ ملاتړ کوو ځکه لکه اول خو دغه همدغه لنډغرې دغه ځای نه ختم کړو ځکه هر یو به افغانیت نه منم افغان نه منم افغانستان نه منم دا ټول په دې څو کلونو کې دا شعر روان دي شروع کارونه چا هیڅ غږ نه شو کولی ایله په ټول سرداسري افغانستان کې
مرکزی حکومت جوړ کړو لکه پښتو ژبې ته به کار وکړو دا ځینې بیا دغه شیان هم پکې دي صحیح ده خو ټول افغانان قومونه ته موږ خپلونه ویو ټول اخ لري چې په افغانستان کې اوسېږي او هلته ژوند وکړي خو بیا داسې نه کېږي چې یو قام راپاسېږي د پښتنو ټوله برخه هغه دغې کې هغه د پښتنو ټوله برخه هم واخلي او پښتانه محرومه کړي او بیا په هره خبره باندې دا ډارئ که دا خبره دې ونه منله نو افغانستان ته ځي کېږي ځینې دغه مسایل هم پکې وو نو ستا دغه خبره دغه کوم کمنټ چې دې کړی و چې دا ما جواب ورکړو او پوهي هم ناپوهي دا دسه ده چې دا ټول د الله ورکړه ده چې درې شتاته ډېره درکړي یو بل لپاره ته د کمه ورکړي نو بیا دا ورکړي د الله داسې کوم یو سړی هغه ښه لیکوال وي مګر یو بل سړی چې هغه د ژبې فصاحت ډېر ښه لري هغه لکه چې یو شی واوري سندور هغه خپله نوره فصاحت لري چې هغه ښه دغه کولی شي یو سړی ښه لیکوال وي مګر هغه د ژبې فصاحت بیا نه لري هغه بیا نه شي کولی چې یوه خبره خلکو ته په سمه توګه باندې ورسوي او دا ټولې ورکړي د الله دي نو زه بس دغه ستا دغه دا تر اوسه په ځبه د نور ورودو مې څو کومنت زر زر راوخل مانه ده ځکه د حقیقي په مام نه وخت کې به زم بس ور کومه مې د لخاره کو ویلې لکه انده مشکل راته ابراهيم خان ور اول خدای دې سلامونه به مو به رسو د لاته غوې ما وای ګيري دي ګيري دي او ګيري دي چپني کپټکي د تپواکي دي واړه د پنجاب د کوڅو سپید د تپواکي دي او دومره دي ذلیل کړلو پنجاب ته لوی رب مو څوک چې هلته ټوک راټولوي دلته پواکي دي نو نړۍ من ابراهيم خان اور شیر دي زبردست والا دي دته دې در کې د شیر علي ګرو سره کتاب د چاو په هغه د سره د کلی د سره نوم چې موږ نوم ما غوښتل ها ما شاب د لور سلام علي ګل دې دی بلور سلام علي ګل ها ما شاب د لور نړۍ من خوشاله و آباد وسي خدی اورم یو خبر را دګر چې دا ملګر ده کوم دی د لیکري وې زمانی سه دا شخړه او لانجه مصنوعي او ډراما ده کیدلې شي ځکه زه به په دې باندې کزه کزم دې شي نه سړي چې زه په هغه باندې لکه ډیر زیات کلک نه ودرېګم ځکه دا غوښنه شې نه سړي چې دا کنه به یو الله به کول شي کنه راکته غیب وي لم د الله سره نو کوم لکه یو غوښنه شې نه سړي چې لکه اوس دا څه یو ځکه چیرته لکه دا مصنوعي نو څنګه پیخیږي کنه لکه دغه دی ځکه اوس یو د مخکې نه جوړیږي څه کیږي شاته به کوم پلان وي نو بیا هغه پلان به انشاءالله تعالی یو وخت خپله افشا شي که څه غلطي او که صحیح نو مسله دی ولا دی ضرورت ښه زه به پر مخ باندې ځم قدیم کلي چې ورته دا ویوه چې طالبان چا جوړ کړي ور طالبان په دې باندې چې ته خپله نه پېږې ګوره طالبان چا جوړ کړل امریکا پیسې ورکړلې پاکستان ځکه پاکستان خپله دغه نه لري ځکه هغې پیسې ورکولې او په هغه وخت کې دوی خو د مجاهدینو د هغه ظلمونو خلاف باندې راپاڅېدل صحیح ده خو بیا هر یو تحریک چې وي هغه تحریک به د یو ځای نه پیسې هم اخلي او لکه یو سپورټ به هم لري ورسره چې سپورټ به نه لري هیڅ وخت یو قدرت په دې وختونو کې سر به خوده لکه هغه حکومت ته نه رسېږي نو ځکه ته ستا دپاره لکه مالی اکمالات پکار دي لکه د سړې دپاره اصلحې دپاره هغه اسباب درته پکار دي چې ته پرې جګړه وکړې بیا دکه ستا زخمیان کېږي تا دپاره یو ځای پکار دی چې ستا د زخمیانو علاج پکې وشي نو داسې خو سر به خوده خو دا جګړې نه کېږي په دې باندې خو ټول پوهېږي طالبان چا جوړ کړو طالبان تحریک را جوړ شو شاته سپورټ شو سپورټ چا کو امریکا د په وخت کې د امریکا او د پاکستان د لارې سپورټ کوم ځکه پاکستان چې دی په هر ګوند کې خپلې ګټې دي خو بیا به ته هر ګوند خپلې ګټې به ساتي صحیح ده که چېرته یو تحریک را پورته کېږي د یو څوک سره مرسته کوي خو هغه به خپل هغه کوم تګلاره چې ده هغه خو به هم په نظر کې نیسي کېدای شي یو وخت کې هغه یو خپل هغه ځای ته ورسېږي چې هغه کوم یو د دې ټارګېټ وي هغې ته ورسېږي کولی شي بیا هغه خپله تګلاره پر مخ باندې ویسي داسې نه چې تر اخره پورې به هغه بس په ماغلامۍ کې به وي دې ته به سره باید کنه لکه سوچ وکړي هر چا جوړ کړي چې افغانستان ته راځي زه همېشه دا وایم د افغانستان لکه چې په کله ته په حکومت کې راځي خپله د حکومت ګټې چې دي خپله هغه
د پاکستان د ګډ سره خپل دغه دی خلاف دی دغه د دوو هیوادونو خاص کر د حکومتونو ګټي غیس کړي او کېدره نشي درته که هر څومره پاکستان کوشش وکړي هر یو کوشش وکړي چې کلم په حکومت باندې کم ګوند هغه دغه کیږي د واکمن کیږي دغه ګټي اوتومات د پاکستان د ګډ سره په ټکر کې راځي هغه به نشي کولای چې لکه هغه شانته لکه وفادار هغه د پاکستان حکومت ته پاتې شي ځکه مجبور دی چې هغه ګټي سره په ټکر کې خپل به سره په مخالفت کې راځي به دا په نظر کې د سره ونیسي چې هر چا جوړ کړي هغه زه دا نه یم چا جوړ کړي په دې باندې زه پوهېږم پور به پېږي او لکه هغه مشکل نشته خو دغه نور ځای چې خپله هلته راځي په هغې کې به یې ورسره ګورو ښځه به زه به دا هم تېر کړم دی ورو ویلی دی چې لنډغر هم د طالبانو د وجې جوړ شوی و اول خو ګوره داسې دی چې دغه تاریخ لږ وګوره بیا به ته معلومات وشي لنډغر د داود خان په وخت کې جوړ شوی و هغه د طالبانو د وجې جوړ شوی نو تا د لکه مخکې ته ما هغه تاریخ و دا د داود خان په وخت کې دوی تللي وو احمد شاه مسعود رباني او دوی تللي وو په پاکستان کې هلته ټرین کېدل او بېرته به د ورانکارۍ دپاره په افغانستان ته رالېږل کېدل نو دوی چې دي دوی د پخوا نه دغه لنډغر شو دا د پخوا نه وو طالبان وروسته راغلل لنډغر د پخوا نه موجود وو ودی دا بالکل ابراهیم خان ورو موږ هغه بدمرغه ولس یو چې ډېرې ترخی او بدې ورځې مو لیدلې دي خو له تېرو ترخو حالاتو مو د عبرت سبق نه دی اخیستې بالکل دا خبره حقیقت لري دا چې دی خلک دي سلام را لېږلی دی او مننه کړې ده نړۍ من خپل هم ژوندی اوسي صبر کو درېږه چې په بل چا کې باندې وکړي زه اکثره وخت دا نیوکه پاس خبرومه چې هغه دوله کېږي دي ورو لیکلي چې زما کومنت ته جواب ورکړه صحیح ده دی او بس مننه دی لیکلی دی زنده باد امارات اسلامی افغانستان زنده باد قهرمانان بالکل مننه زنده اوس انا له مننه ور اسن ته خپل په خپل هواد باندې مې نه زګه هزه دا خو مې راولستو اسه آزاد دغه چې لکه ها نور څه نشته ما کتل په کوم دغه چې هغه نشر دي په دې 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 خپل دغه لیکر دا ارسره خپل نظر کې ازادي دي کې طالبان اصلا د امریکا، هندستان او پاکستان شریکه په فابریکه ده مالی ملاتړ امریکا کوي ټریننګ د هند لخوا پاکستان په لاس ورکول کیږي او ګټه درې واړه شریکه ده ګټه درې واړه شریکه ده اوس پر دا ستا نظر دې ما دې ته لولستو نړۍ مننه نظر نه دي او دا فرمان الله ورورم سلام رسول دې او دې نه هم نړۍ مننه پروګرام وخت هم ډیر شو لکه ما وختل شل دته وکم هغه وخت زیات وخت وکړي خو زه خیر دې ورور دا څنګه چې دا ښکارو کې خدا نه چې څه ونه کوي څنګه دې سره دا دغه لیکل ښه او نړۍ باندې عبدالی صاحب صاحب کول کمیټه مې ته ښکاره کړی او کیدرې شي زنده په جواب ورکړ شوی نو دا دغه دی نو زبا
هذا ابو بكر مسله د سداره کما په دې باندې مخ خبر یو کړی څو چې د ډراما وای کړل کما خو ویل چې د تدسی دي چې ځنه خلک په چوکو باندې مینانو او هغه ورته کارونه کول هغه اوس په نوري وادونو بهرني وادونو ته لاړ هلته اوس کوشش دا کوي هغه په دې پوی دي دغه ځنه ځنه مشران چې هغه طالبانو په سیدي بدرد ویل دي هغه په دې پوی دي چې اوس کوم مقام ته نشي رسیدل نو اوس هم دغه مخالفت کوي او په دې هڅه کې دي چې دا وشي کوم بل بهرانه یو د روسو حکومت کی او طالبان حکومت رنګ کی هغه به مقام ته ورسیږي ځکه دیو کې دشتا ځکه وز ګورم د میډیا د لارې د فیسبوک او د دې لارې خلکو خپل مخالفتونه هغه شروع کړی دي او د دې په مقابل کې خپل پروګرامونه ته دوام ورکړي هغه دا خپل کار دی خو ځکه چې مکه د طالبان حکومت رنګ کی خطبه دی بل یو د مرسته باندې بیا رنګ کی خدای خپل به مغه د بل یو د غلامي شروع منګه هغه وخت طالبان ته منده خبره کوي چې تاسو دغه خاني حکومت باندې یادو کو دا رنګوي او تاسو راځي خو بیا به مجبور شئ دی او چانه مرستي وواړي دی او چا سره ارتباطات ونې سي به دا ماغه یوات ګټي به هغه یوات به وواړي چې تاسو د لري ته ګټي په افغانستان کې خوندي دا چې خو کله هر یو حکومت په زور باندې راځي او هر څوک په زور راولي نغه د یو مشکل شته ځکه هغه د یو وخت خپل ګټ به غواړي دا غې دلاري اته په افغانستان کې کوي نو به هغه به ځنه جنجالونه پورته کوي زه خیر ګورو چې څه کوي دا داوود خان احمد جوړ ډیر ښه دغره لګره نړۍ من احمد زه سي الله دې ژوند لره خوشاله و آرام اوسې زه بس پروګرام به خېزر شو تربله ویدو پر امپلوی الله جل جلاله سپارم خوشاله آرام اوسه کاله ژوند لري د الله جل جلاله په امان